Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selalu datang di Malaysia. Biar beliau tak sore. Orang kira serasa mula mabasi. Mengrazai jizu pas negara China belum. Rasai Musa. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasa khidmat jazir shu. او اوس چې کوم دې موږ واپسیا کراچۍ را پېښور تا او موږ چې کوم دې لکه کافي انجوای کړل لکه ملګرو سلام ملګری را سره نیم بای را سره نو چې کوم دې ملګری را سره موږ چې کوم دې سمندر چکر و داس ته موږ ویډیو کې پولیو او اوس چې کوم دې موږ واپسیا پېښور تا ترنا جوړی شي بس دغه سره را خپل خپل په خبر دا خیر الحمدلله زموږ په خبر ماشاالله ډېر خبرې دي لیکن ارزي نه خپل مو کرا شي مردا او کرا چې کوم دې ولی دا او زموږ په خبره مو په نسبت نو تم خپل نه زموږ په خبره دې کوم په خبر دا ګل نو خار ملي شي او ارزي دوه او چې کوم دې داس ورشاد مو سره تللی او داس دې کوي کتلې او دا مسعود دې الحمدلله خبر خیر او خبر اخبار نور نور رسیدلو بس تکلیف را تنو دارا کہ الحمدلله راته رحمان گریوان زما الحمدللہ دی وقت کی بس کے بڑیری منڈے تا رو رسیدو شکر دے پورا من مازای بجسته کوي را پرای نه کی دا والا کله کو سرکاری نو غړي نه کی را پرای کی مله زما سپورټر ډیر دی کانال ته چې سو کار کوي کنا ډیوټي سي کی هغه خیر دی کوي دوه دری ورځې شوټیو بس ستا زباف دی نا بس یې کار دې نیتوار دی دې زینم شکر الحمدلله سٹارټینګ هم کړو اخیری اینډم په دې زیبانه باندې